Vas acá, contale la شیشه باندې هم پرنګ عرب کې مختلف پروګرامونو کې تاسو ما سره ګورئ. سمی خان سلام. سمی خان څنګه دا وخت ملګری تاسو ته لایو ګوري سب ویل غواړي ډېر خوندور پروګرام چې ده او دا هغه وي وته ته څنګه راو مخکې مخکې کوي او سما ان شاء الله نو راشه پروګرام نو خوندونه واخلې ډېر خوله پروګرام روان دی ډېر پس پورې پروګرام دی مننه Senatore, così, la sorte è la mano di senatore, così.